السلام علیکم سایبر پښتو ته خراغلاس. دا د سایبر پښتو یو نیو سیریز دی، ویډیو سیریز دی چې په دې کې به مونږ د آنلاین ارننګ باره کې زده کوو چې مونږ څنګه کولی شو آنلاین ارننګ چې دی د هغه یو داسې پلیټفارم څخه چې هغه آنلاین سیلینګ وي، هغې له لاسه مونږ چې دی آنلاین ارننګ لاسته راوړو. تاسو ډیرو به په سوشل میډیا باندې نن سبا لیدلی چې یاره ای کامرس چې کوم دی هغه خلکو چې دی هغه جوین کړی دی او د ای کامرس له لارې ډیر خلک چې دی هغه ډیر زیات ارننګ لاسته راوړي آنلاین. نو همدا دی چې موږ تاسو ته یو داسې ویډیو سیریز راوړی دی چې هغه کولی شي د هغې لارې تاسو پر منت تقریبا $1000 پورې یا د هغې څخه علاوه چې ډیر مهنت او ډیر کوشش وکړي تاسو کولی شئ داسې ارننګ لاسته راوړئ. نو مونږ دغه کورس تاسو ته راوړی زیاتتر چې وکړو هغه په اردو کې وو. نو مونږ کوشش وکړو چې خپلو پښتنو له یو داسې کورس برابر کړو چې هغې نه آنلاین ارننګ لاسته راوړي، چې هغه هم دا د امیزون ورچوال اسسټنټ کورس. دا به زمونږ انشاءالله نوې ویډیو سیریز وي او دا ډومبنی کلاس دی. نو امید دی چې تاسو موږ سره په دې ویډیو سیریز کې یو ځای اوسئ او تر اخر پورې موږ سره دغه کورس جوین کړئ. نو زمونږ کورس دی د امیزون ورچوال اسسټنټ باره کې. دغه کورس به ټول انشاءالله پریکټیکل وي او ټول به موږ دا ښیو چې تاسو څنګه کولی شئ د امیزون ورچوال اسسټنټ جوړ شي. دې کې به موږ دا زده کوو چې یاره ورچوال اسسټنټ څه ته وایي او څنګه موږ جوړېدی شو ورچوال اسسټنټ جوړ شو. لکه څنګه چې تاسو پوهېږئ چې یو کس کله کاروبار کوي نو هغه مقصد د هغه کوم کاروبار کوي نو هغې له ټایم هم ضرورت دی او بجټ هم ضرورت دی. نو که یو چا سره بجټ وي خو ټایم نه وي نو هغې لپاره څه کوي، یو په عامه اصطلاح کې موږ ووایو یو منشي نیسي. نو دغه منشي کار څه وي د هغه دا ټول کوم بزنس چې دی دا مینج کوي، کنټرول کوي او هغه له پوره یو داسې ریپورټ برابري چې یاره دا ستاسې د بزنس ټول ډیټیلز دي او دا رپورټ دی. نو همدا دی چې امیزون ورچوال اسسټنټ هم همدا کار دی چې ورچوال اسسټنټ یو منشي له وایي. امیزون یو داسې پلیټفارم دی چې په هغې کې چې دی که زه داسې ته دلته وښیم دا امیزون دی. که دې کې تاسو وګورئ دا څیزونه چې دي دا آنلاین خرڅېږي، که هغه گیمز دي، که هغه وی آر ګلاسز دي، که بوکس دي، که داسې نور زیات څیزونه وګورو تقریبا، که هغه الکترونکس دي، که هغه هر څیز که تاسې وګورئ نو په دې کې تقریبا شته دی، ویډیوز شته دی، هر څه څیزونه شته دی، بوکس دي، موویز دي، دلته تاسو کتلی شئ شاپ بای دینې، الکترونکس دي، پټ سپلایز دي، فوډز دي، دا څیزونه دي. د دې سره مطلب څه دی چې دا ټول آنلاین سټورز دي. دغه امیزون چې دی یو آنلاین سټور دی، د دې لارې کولی شئ تاسو څیزونه واخلئ. نو زمونږ ته مطلب څه دی؟ زمونږ مطلب دا دی چې مونږ دغه څیزونه خرڅ کړو او د دې آنلاین سیلینګ له لارې یو څه انکم لاسته راوړو. خو دا که موږ سره فرضاً اوس یو کس وایي چې یاره موږ سره بجټ نشته، زه څنګه کولی شم په آنلاین سیلینګ وکړم؟ نو همدا ده چې تاسې لپاره موږ دا یو کلاس یا ویډیو سیریز شروع کړو چې هغې کې تاسو سره که بجټ نه وي نو تاسو کولی شئ چې د بل چا لپاره از ا ورچوال اسسټنټ کار وکړئ. یو کس دی هغه بجټ لري تقریبا 5 to 6K ډالرز لري، نو هغه وایي چې زه یو بزنس سټارټ کوم خو ما سره ټایم نشته. نو همدا دی چې مونږ د هغې لپاره کار کوو، د هغې لپاره اکاونټ جوړوو، د هغې لپاره کوم سامان چې دي فرضاً اوس اکسیسریز دي، کمپیوټرز دي، ویډیو گیمز دي یا داسې نور څیزونه دي، د هغې لپاره مونږ د هغې هغه کوم سټور چې دی دا امیزون سټور دا د هغوی لپاره کنټرول کوو او مینج کوو. دا د ورچوال اسسټنټ کار دی. نو تاسو به په دې باندې رسېدلي. اوس موږ څنګه کولی شو ورچوال اسسټنټ جوړ شو؟ دا ټول معلومات به مونږ په دغه کلاس یا دغه ویډیو سیریز کې زده کوو او تاسو ته به ښیو چې څنګه کولی شئ دغې څخه یو اندازه یا ډېره اندازه که زیات کوشش وکړئ انشاءالله دا زه تاسو ته په ګارنټۍ وایم چې ډېر زیات انکم تاسو کولی شئ لاسته راوړئ. نو دا کلاس ویډیو سیریز موږ سره جوین کړئ او تر اخره یې وګورئ. زه راځم دې باره کې خپل ځان باره کې تاسو ته معلومات در کوم چې یاره
زه به تاسو ته ان شاء الله دغه کلاس ټیچ کوم. زه خپل زما نامه ده کامران احمد دی او زه یو سافټویر انجینر یم او از امیزون وی یا ورچوال اسسټنټ هم کار کوم. نو دغه له لارې که زه خپل انکم لرم نو تقریبا که زه تاسو ته ووایم نو پر کلاینټ چې دی مونږ $250 چې دی امیزون کلاینټ څخه اخلو چې موږ د هغوی اکاونټ مینج کوو، د هغوی اکاونټ چې دی کنټرول کوو او پر منت له هغوی څخه 250 نه نیولې ته ان داسې که ورچوال اسسټنټ شته چې هغوی 400 هم اخلي پر کلاینټ. نو یو کلاینټ نه هغوی $400 اخلي او هغه پر 1 منت او هغوی له دا انکم راځي. نو تاسو هم کوشش وکړئ او دا کلاس موږ سره جوائن کړئ چې ترڅو تاسو ته انکم لاسته راشي. که چاته څه پرابلم وي په آینده کې انشاءالله نو زه تاسو سره په خدمت کې یم. دا زما ایمیل دی او دا زما واتس اپ نمبر دی او که څوک ماله کال کول غواړي هم کولی شي انشاءالله، هیڅ مشکل به نه وي او زما کال نمبر هم همدا دی.